محشر تگو قطار شے جانان راغے سبحان اللہ ٹول دغی نبی زار شے جانان راغے دا اعلان د خوشالے پہر خواہ خور شے د گل رنگا پا انتظار شے جانان راغے سبحان اللہ لگو اخپست دی دنونو ببارا در سالکان اہل سنت والجماعت چمکنی زیر اہتمام مرکزی محفل میلاد دا حضرت میاں عمر رحمت اللہ علیہ پدربار کی منعقد شو ددی پروگرام مشر ملما پیر طریقت و شریعت سید کمل شاہ نورانی الجیلانی ہو ددی پروگرام صدارت پیر طریقت و شریعت حضرت مولانا محمد لال الرحمن صاحب کولا پدی پروگرام کی دا علماء و مشایخ سراسرا دا علاقی خلقو پگان شمیر تعداد کی شرک شیو نات خوانان و حضرات و حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا دا عقیدت گرزونی اڑانے کی انت سلطان راغے رنگ رنگ وشندے گلونا پا محبوبا تو لوگے ترپوار وارش جانان راغے سبحان اللہ وی حاجی شمس الرحمن اے پتنگانو دیدہ نکڑے پا قطار شے جانان راغے سبحان اللہ محمد سید الکونین والثقلین محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم مولاي صلی وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حضرت علامہ و مولانا صاحبزادہ مفتی محمد شفیع الرحمن پدی موقع دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پسیرت باندی رناوا چلا او مقصد میلادی بیان کو اور د نبی علیہ السلام مبارک پوڑان دی او صحابی راغی نو هغه زر زر منځ کو نبی علیہ السلام مبارک ورته وی ارجع فصلی فانك لم تصلی لاړ شوی دوباره منځ کتا خو منځ نک منځ وک خو زر زر یو کو وی تا منځ نک درې ځله په منځ راو ګرځو صحیح بخاری صحیح مسلم جامع ترمذی ټول دا حدیث راوړي وی مونږ دیونه کو په دریم ځل ورته د الله رسول الله له قسم مونږ راځي تر ته چلو خاینو بیا ورته چې پارام برکو کې پارام بسجدو کې پارام بقومو کې ګور هغه مبارک به د مونږ دومره خیال ساتو که چا به په مونږ کې فرض پرې نه خو د صرف واجب به پرې خو دغه باندې به مونږ راګرځو حالان کې دي صحابي واجب پرې خو په اخر کې پیر طریقت و شریعت محمد لال الرحمن د ملک په اخر کې پیر طریقت و شریعت محمد لال الرحمن صاحب د ملک و قوم د خوشحالی او سوکالی دا پارا خصوصی دعاو کا نعمت سبحان چمکنی ٹی وی چمکنی